کی چې سر د تن نور نو ګرځوي ورنه خالد غوندي غازی پیدا کی کزو دې ګناګار يم خدای دې مال بخيارا کته می ګناګار خدای دې تانه بخيارا بخنه په معاشر کا په غیرت او په پختو شو انو تا کی زره نشته تاریخ تانه بخيارا بخنه په معاشر کا په غیرت او په پختو شو انو تا کی زره نشته تاریخ تانه بخيارا ترسو چې په دنیا کې مور او پلار نه بخله ترسو چې په دنیا کې مور او پلار نه بخله نو خرم درته قسم چې مولا نه بخيارا مننه ترسو چې په دنیا کې مور او پلار نه بخله نو خرم درته قسم چې مولا نه بخيارا ګونه یې سنشته والله پس خبرې کوي دا ځینې خلک په مولا پس خبرې کوي ته مسلمانې حلالي په مولا پس ځا احرامي د مور نکاح پس خبرې کوي مسلمانی حلالی په مولا پسې ځا احرامي د مور نکاح پسې خبرې کوي دغه وارث پیغمبر د مصلی دی ګوره او مسلمان نشو چې بیا پسې خبرې کوي دا ځا خون به د مولا په سر ولاړې نو تل نور دنیا لکه دنیا پسې خبرې کوي نظم ویمه چې پرون یو ځوان سر ببر سیرې ګرېوان مې لیدو ولاړ په درو د دې بر کلي د خان مې لیدو ورته ویلې د څلورو بچو پلارې مزه په خپو معذوره یم د ډېر وخت نه بیمار یم زه حالات چې ښه نو ما هم ښه مزدوري کړې ده تر خپله اوسه مې بچو نه ښه خواري کړې ده حالات خراب دي یقین وکړه که څه کار لرم ډېر پسې ګرځم خو الله خو روزګار لرم حالات خراب دي یقین وکړه که څه کار لرم ډېر پسې ګرځم خو الله خو روزګار لرم کور کې بچی مې تېر د درې ورځو نه هر پراته دي څوک په کوڅه کې څوک کوسي نه هم بار پراته دي چې کور ته لاړ شم را منډه کې وي څه دې راوړه خالي بيبي روایت مې پیل کړو دې راوړه چې کور ته لاړ شم را منډه کې وي څه دې راوړه خالي بيبي روایت مې پیل کړو دې راوړه چې د بچو د حالاتو ته نه خیال وکما په هغه وخت خپل مولا نه د مرګ سوال وکما چې د بچو دغه حالاتو ته نه خیال وکما په هغه وخت خپل مولا نه د مرګ سوال وکما که څه دې راکړه دا په ځان باندې احسان منما دغه احسان باندې ترومره خپل ځان منما کسه دې راغو دا په ځان باندې احسان باندې باندې احسان باندې دروم را په خپل ځان باندې ما خان ورته وای سستاس دې قدر نه یما د دې دروغ دې کیسو ته مسکار نه یما ورته ویلې ک پوری کی یو خیال مرازا دې کای ورکا ورته ویلې په دې لار مرازا ورته ویلې ک پوری کی یو خیال مرازا دې کای ورکا ورته ویلې په دې لار مرازا کدی حرکت د خان ور باندې سو قدمه شما دې زیات حفظ په ولادت بابا د مشما ورته بي ویلې ک خانی د دادا رب ور کړه ورته بي ویلې ک سوانی د دادا رب ور کړه مولا کو غوړی والله خدا خانی بنوي مولا کو غوړی والله خدا سوانی بنوي دا چې ولار دې دادا درې ورځې نه هر ولار دې مولا راولې ګلو څه کستا بدر ولار دې کدی حرکت د خان ور باندې سو قدمه شما ډیر زیات حفظ په ولادت بعد ما شما ورته می ویلې ک خانی د دادا رب ور کړه دا ورته می ویلې ک سوانی د دادا رب ور کړه دا مولا کو غوړی والله خدا خانی بنوي مولا کو غوړی والله خدا سوانی بنوي دا چې ولار دې دادا درې ورځو نه هر ولار دې مولا راو دې کله څه کستا په در ولار دې خو تاسو رئیس د اخرت ته سوال جواب نشتا خان یقین وکړه قسمت کې دې ثواب نشتا تاسو رئیس د اخرت ته سوال جواب نشتا خان یقین وکړه قسمت کې دې ثواب نشتا خدا خون بلا خبر خام خام کوما پر مانز پس بخت رب نه دعا کوما چې خدایا این سو پی وسط کې بیا به خپل پردي د ځان لري شي په حق نبوت ته چی مان دي په حق نبوت ته چی مان دي ګور د حق نبوت اكيد د مسلمان د ایمان صدا چې پس نبی له محمد نشتا دا د ثابت د قران صدا دی اكيد باندې ایمان د امت دی اكيد باندې روان دی امت دی اكيد باندې قربان دی امت خیر دې کا سخت وی برداشت وکوم کلو کا تم دې برداشت وکوم خو چې کو سخت د پاک رسول پیدا شي نو دا زمون برداشت کېدلې نشي د زنانو په شان دي کور کې کیدو نه ګور دا مونږ نه کېدلې نشي کوم کا اولم ویلي اوس هم وایو چې د کو سخت یو نه سزا سر ور نظر کو د تنه جدا سر ور نظر کو د تنه مونږ اولم ویلي اوس هم وایو چې د کو سخت لپاره یو د سزا سر ور نظر کو د تنه جدا سر ور نظر کو د تنه جدا که هر څومره ګستاخان پیدا کی بیا ور لخه ساز او سامان پیدا کی خو زما رب ګورې جبار ذات دی خو زما رب ګورې قهار ذات دی یا علم الدین او یا قادری پیدا کی چې سر د تن نور نو ګرځوي ور لخه خالد
راضی پیدا کی خزما رب کوری جبار ذات دے خزما رب کوری قہار ذات دے یا علم الدین او یا قادری پیدا کی جس سر در تن ور لو ور زبی ور نہ خالد بنت غازی پیدا کی نندا ہون یو کوس کاوما دی کی دمان دی چا پوی کڑے چی پارزی کس پکاوی کویتا نندوں دا گل مولا پوی کڑے چی کما غیر تو رکڑی ورلا اخن پیدا او سلام اتاون پ شاعری کی چی گلا و دی اتئی پ شاعری کی بے فلا مانا درو خبر نه ده کور دارون حقیقت ده د باز خلق زولو کې بلا منافق ده درو خبر نه ده کور دارون حقیقت ده د باز خلق زولو کې بلا منافق ده نو تخي نسخ یو نه دی خو نا غخو بس هغه سړی خلې چې اچا سره دولت دی نو تخي نسخ یو نه دی خو نا غخو بس هغه سړی خلې چې اچا سره دولت دی پوی کوچ سوزی کو په زور به ځان سیزو په موږ عاشقانو کې داسې مصیبت دی وی کو چې سوزی کو په زور په ځان سیسو په موږ عاشقانو کې چې دا څه مصیبت دی ته خو نو ورځ سلسله د یار عشق مر غواړي پیغمبر علی سلام کې شاله خو نو ورځ سلسله د یار عشق مر غواړي نو چا کړي دا چا په عشق دم رسدا کوي لا تا جدا دې خو په زړه کې ستاره مان ساتي شته دا سي خلک چې د بل په خو ځان ساتي منم مالدار ای منم مالدار ای خو دم رضوی داوی مکوا دا زمانه دې چې په خو ته په جهان ساتي میر اواز سنی ول مستن ځان په په هي دې کې سرونو له کورونو کې قران ساتي ته خو له وکي دې سره وفاداری نه لې یاري ته اوس سفر وړي له ریوان ساتي ډیره